سره ناست ولاړ درون به د درنو خلکو یاري کوي بد خلک د بدو ملګرتیا کوي ښه خلک د ښو خلکو یاري کوي خپله مېړنی د محمد شیرخیل تل د مېړنو خلکو یاري کوي اور غواړم مګن بایست خیل ته خواست کوم چې راشي او خپل خوندور کلام ووایي مګن بایست خیل درون تاړی ورته ووایو مونږ سره به ډېرې کیسې نه چېړې مونږ سره په چېړ به بیا پښېمانه مونږ په ځمکه داسې خړ پړ مه ګوره ته به راکوز شوی د اسمانه په تا د خوشحالۍ لکه باران را پرېوځي او په ما باندې د تندر د اسمان را پرېوځي که ته چرته رښتیا زما په غم دومره غمجن شوې نو سوال نه پیدا کېږي چې خفګان را پرېوځي او دا ستا جدا کېدو نه پس مو بیا یو ځای کولو په زړه کې مې بس دغه یو ارمان را پرېوځي او اشک سړي د مرګ خو بس ته دغه نشانه دی اشک سړي د مرګ خو بس ته دغه نشانه دی چې کله له نظره د جانان را پرېوځي او لالیه که دې خوښه وي جولی به ورته ونڅم له خولې نه د خندا سره ګلان را پرېوځي راځي چې بې دیدنه ستا له در بایست خیل مګن کنډر کنډر په کټ کور کې ستومان را پرېوځي زړه مې ډېر تنګ شوی د سینې نه بهر وځي چغه مې ستا نوم سره د خولې نه بهر وځي زړه مې ډېر تنګ شوی د سینې نه بهر وځي چغه مې ستا نوم سره د خولې نه بهر وځي او تا ډېر مین وجلي دي که بیا کلمه تیره په خون خو سړی ګوره کلمې نه بهر وځي زه ستا بې اجازته بې له تا نه چېرته تللی شم فرید خان صاحب زه ستا بې اجازته بې له تا نه چېرته تللی شم ګناه له سړي کله د توبې نه بهر وځي او دا زړه مې د ډک لوښي مثال ستا په مینه ډک دی که نور څه وراچوم ضرور به دې نه بهر وځي او حیران یم چې ستا لیدو کې دومره اخیر څه دي حیران یم چې ستا لیدو کې دومره اخیر څه دي کمری څوک ستا لیدو سره خطرې نه بهر وځي دعا کړي په ځان تېره بسم الله توکلتو سحر چې مګن کور د دروازې نه بهر وځي ډېره مننه